چې چېرته داسې یو قوم جنګجو خلک به راپورته شي چې دا نبی علیه السلام او د ده دا ملګري به ختم کړي. دا د هغې یو خام خیالي وه. هغې وی دا خو یو څو کسان دي او هر چاته پتون وای، نو ګوره داسې کس سره به مقابله راشي چې بس دوی به د نسل نه ختم. نو دوی څه پته مو نو بدر کې دوی وی چې اوس انشاءالله ګورئ ورته هغه ذلت آمیز شکست الله چې کوم دی کفار مکه وله ورکړه او یا یې مردار کړل او یا یې جمدي ګرفتار کړل. احد واقعه راله، احد کې وقتی طور صحابو ته تکلیف ورسید، لیکن تیخته کفار مکه وکړي، واپس هغې تلي، نامراده تلي، نه ځمکه قبضه کړې، نه مال غنیمت وړی د صحابو نه، هېڅ هم نه دي کړي، واپس شوي دي. غزوه احزاب کې خو ټول قوتونه هغې اتحاد کړی، اتحادی فوجونه تیار کړل او مدینه منوره باندې حمله وکړه. یو د حضرت سعد ابن معاذ صاحب نه چې هغه پکې زخمی شه، بلې مسلمانانو له نوک هم نه دی ازار کړی، هېڅ مو نه کړل، ادونه په واپس شو. چې واپس شو نو بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام چې کله د عمرې دپاره تش په ګم کال د هجرت باندې دوی ټول عمر یې ورسره مارکې کړي، اوس دا دی لاړ هلته 202 خپې روان دی، څه کې هلکه عمره کومه، وایي دی به د هغې نه جبدی راشي. صحابه کرام 1400 سره د حضور مبارک صحیح سالم واپس راله. بیا د دې تمقتی شوه، چې تمقتی شوه د هغې نه وروسته حضور ورغې او بیا چې کوم دی نو څه وکړل، خیبر باندې حمله وکړه، دا د یهودو مرکز و. نو خیبر کې یهود سرنډر شو، هغې وسلې وغورځولې، هېڅ کشکړه پې ونه کړی شه. نو چې د خیبر یهود دا چې کوم دی سرنډر شو او د هغې ځمکې قبضه کړې، نو د هغې دا خبره د خیال نه ووته چې لا افرادي قوت په اعتبار د وسلې او د تورې په اعتبار به یو سړی صحابي له رسول الله له شکست ورکړي، دا ممکن نه دی. نه بس